وہ خاندل هغه کیسه زمانه نه هېریږي، هغه د پر پټونی لوبي بوي، هغه د سون چغې مې نه هېریږي. جدائی را له مسافر شوم درنه، د خپل وطن در په در شوم درنه، اوس خو خوراک زمانه نه تیریږي. خو بس مرګ به پرده شي او کیسه به خلاص شي، مړې دا سلسله به خلاص شي. ته به ما غواړي زه به مړ یم، زما د جنازې میله چې خلاص شي، ته به بیا مخه او کله سر دې وهې، په دواړو لاسو به ځیګر دې وهې مسکان. ته به ما ګورې زه به مړ یم، مړ پروت یم او په تورو خاورو کې به کون پروت یم، که د حالې مې خبرېږي زه به مړ یم. ښه پوهېږم چې پوهېږې زه به مړ یم. مازیګر چې د ګودر غاړې له راشي، سا نیولې به ودرېږي زه به مړ یم، او جفاګانې چې دې خپلې را یادېږي، ته به پټ پټ وې جړېږي زه به مړ یم. او کله کله چې زما فکر دې یو سي، ته به ډېر وې خپه کېږي زه به مړ یم. ستا دشمن یم، نن زما پوښتنه وکړه بیا به لپی لپی کېږي زه به مړ یم. مسکان دا درته چا وې چې وړی ورکوټې نه یې، ښه پوهېږي ښا ټیک ټاک دې سم په غوی مکړې، مړې ته چې په لایو کې خندېږي. بس دا خو ستا خندا ده چې دا خلک لیونی کې اورې. او کنه قسم دې، او کنه اوس مسکان ته مسکان ته به راته وي دومره ښایسته غږ لرې، قسم دې چې دا خلک زه خو یم چې داسې به یو سپیکر تا ته لګېدلی زه به، او داسې د یخ ونې د لاندې سوره یو ښه پیاړ مکټ پکې پروت وي، زه لته دغه شانتې لرې، او ستا آواز په سپیکر مې لرې لرې نه اورېدې. نظام څنګه دي کال ته والا مزه خود پرمان کسکر دل کی دی والے های هغه داسې شاعری ده چې سم ټول خاموش کې ماحول په ماحول باندې اثر اچي. ورسته کې بتا د مور، ورسته کې بتا د مور په غزل باندې زم باندې جوړو ما مور مور سر پرون مو شغلم خو مې وایله چې مور میار غړای ژاړي وای، د مسافر یو ټپای ز رکړې ده هغه په وای نو په جړا سي نو مار تل ته ولي ژاړې ده ظالم بچي چې زدار سم ز سکن سرجری در کوم ځوانوم دي ته ژاړې. ماشاءالله ماشاءالله ولې زما یو مرګره وکنه هغه دلته کې په دې سعودي عرب کې وو چې د کلي نه راغلی، مور به تې زر ریاله راولي دلته یو کاله کرمې خبره کړې ده، کېدای شي د کویدنې خبره وشي، نو که چې بیا مټایانې مټایانو ته او شیرینو ته ضرورت وي، هغه به هغه تنخواه واغست، هغه زر ریاله به خپلې مور له ولېږل. هغه مور به چې د چا کره لاړه، کله به جینۍ توره وه، کله به د هغو کره برګې تورې وې، کله به دیوالونه کچه نړېدلي وو، را بل هغه روپۍ چې به هغې وخوړې زوی ته به وی جنۍ مې لیدلي وو، خو د دیوال دیو رخت دیوال او دیوال خپل نشي جوړولې. ولس میاشت پورې، ولس میاشت هغه مور د ولس زر ریاله دا غنه دي سويست. بس په دې خپل سمې وته وی وی ابي نو رسوم نه ويم، خو جنې را لو واده کړل ته کې میک اپ سامان مونډل د تور شین سم شی جوړې سم شی. او طالب په کوم ملګا کارو کوم چې ته به ګورې او وی تاب په کوم داسې خسته کوم چې د ناوي او ستاب په کې پته نه لګي او ماشاءالله زمزال یو ډبې اخلم مسکانو څنګه زه په کاغاین کې ځان ته ګورم کنه دا میک اپ سامان باندې خو نه پوهېږم خو هسې خو وګورم ماشاءالله داسو زنانه زه چې کله میک اپ کوي دوه درې ګنټې خو ځکه خو غم دی چې یو ځای چې موږ دوه درې څلور ګنټې خو به یوارې په ځان لګیا یې نه ته به ولاړې غم دی او بار بار آین ته راځې او دا ځینې په دې ځینو کې یو ډېر کاري قسم دی والله چې زه کله مینم نو دا ځینو پکې مخکې ګورې چې په دې ځینو کې سي. وعلیکم السلام عبید قربان، ویلکم عبید والله. لکه زما چې چرته هم لکه داسې څوک زما ورکوټې وړېدي دي، نو زه چې کله ماغه نه زه ته تاسو وکړې دا ځینې چې شي لګورې این د بار بار راځې خوله داسې واسه واسه کړه وای ما دې چې راځې نو په خندا راځه نه مې لګې یاره. مرحبا موجود انا بره انا بتسل علیه اوکی ما في شي لسه ولا ابراهيم سلامونه ابراهيم قربان دي شم ابراهيم کلاس پیلو می بگیر ژوند دي شوده ته من مسکان او کنه مسکان خو له غزل زما دي ابراهيم ته وای کلاس پیلو می مو کلاس ډکس می مو
پوه شوي ماشاءالله ماشاءالله ستاسو د ده د یارانې دپاره داسې یو په یو لهیړه کې لاړ پوه شو خو هغه کمنټ واپس کته نه راځي. کمنټونه ډېر دي، یو څو شعرونه به سب مسکان وایي، څه به زه وایم نهنسې نه کېږي. کال تېرا وخېژوه کال ته پته نه چې په کوم ده کې دوباره به بیا په کې راښکاره شي که نه راښکاره کېږي. ته نامه یې ده؟ زه بیې راوباسم. زه ابراهیم. ورګه چې دوباره کمنټ څو کې پوه شو ابراهیم کمنټ وکړه که لاندې ناستې به کال به دې راواخ. وی د چا په تشه خندا هیڅ نه کیږي. زړه اوس زه اوس یاران او ماران ښه پېژنم. مسکان بالکل او که نه قسم دی ولا کوپر نه دی دې خلکو چې دا غوښې خوړلې دي که نه د دې بلای اوس په لکۍ وال کې وال او د کنځلې مه کوه. خدای دې چاړه کته چې دا کنځلې په کمنټ کې لیکي تا تی خلې چاړه کی اورې او تا دې خدای را ګوتې اوپر سي لکه مونږ کنځلې والے نه یو. ښه بچو ځه دا بیروزګار مخلوق یې هغه بیروزګاري اثر پکړی مشکل نه لري. د کنځل څوک چې کنه پیغمبر چې څوک کنځلو کې پیغمبر السلام وي ته کنځلو جواب مور کو زه به د هغې وزرا کوم چې داسې هستي وزرا کوي ماما څه ته دی زه واپس جواب ورکوم. په سر کې خو ښکر د ده نشته چې به ریاض کې ماله مخامخ راشي نشته دا خبرې چې کله وزن زیات شي بیا هغه پلتې وي خیر دی روح سوری وما شوی او تسر دی زکا جون می در پدر دی اس کارا رز جاننا پمون ټول کله خبر دی پمون ټول کله خبر دی پما شوی او څه سر دی زکه ژوند می در پدر دی واړه سا د ستر گزار شا کمی زړه ځګر دې ماته ګوري مسکې شي خاموشي دې لوی هنر دې خاموشي دې لوی هنر دې خاموشي دې لوی هنر دې او ما شوي او څه سر دې زکه ژوند در پدر دے دا چھگران یم پیارانو دا پما دا چھا نظر دے دا چھگران یم پیارانو دا پما دا چھا نظر دے گور بیا پخندانا شی لامی زڑا پر ہر پر ہر دے لامی زڑا پر ہر پر ہر دے لامی زڑا پر ہر پر ہر دے پما شوے او سر دے زک جون می در پدر دے ستا غرور آخر مات کڑی محبت می زور ور دے چی ہر دا وے تے وے لولے لائی کہا غجوار گر دے لائی کہا غجوار گر دے لائی کہا غجوار گر دے پما شوی او سر دے زکا جون می در پدر دے اس کارا رز جانانا پمون ٹول کلے خبر دے پمون ٹول کلے خبر دے
ډیره مننه. دا د لایق صف شیر دی، ځکه ژوند مې در په در دی، اوس کار راځه جانانه. په موږ ټول کلی خبر دی، دا چې ګرانیم په یارانو، دا په ما د چا نظر دی. حقیقت د مینې څه دی، د ګمانه هم بهر دی. او چې له تا صبرې دی نشم، دا جادو دی که منتر دی، ستا غرور به آخر مات کړم. لیونتوب مې زورور دی، دوانه ستا د ستر گزار شه، که مې زړه دی که ځیګر دی. چې د بل حقونه وخوري، خلک وایي دغه سړی نر دی، بیا په زړه مې راورېږي. بیا هم هغه مازیګر دی چې هر داوی دی بیللې، لایق داسې د جوارګر دی. او وایي سمې ستا قاتل نظر خوري، سمې دا زړګی کاپر خوري. د ماښام لوزونه هیر وي، قسمونه مې سهار خوري. له ساده حسن دې زار شم، هر ارمان ډیر په هنر خوري. او چې بې سره کوم انسان شي، دا قانون دې هغه سر خوري. مسکان ستاره بهر و مجیبه دی، په خبرو کې خبر خوري. اعتماد او یقین دواړه ګمانونه سره سر خوري. چیرې وګوري جانانه، عقل فکر مې اکثر خوري. وایي ځواني مې تېره ستا په تمه کړله، او بیا دې هم موړ په انتظار نه کړمه. د لیونتوب نشه مې کمه نه شوه، لیونۍ شومه خو په لار نه شومه. که هر څو رانه جدای، خو زما په تن کې سایې، چې ځواني مې در نظار کړه، اوس خپه یې که په خلای. ای دې کې نور څه ویل ګران دی، چې زما یې نه زما یې. تا هر وخت د خدای غواړم، ته مې سوال ته مې دعایې. زه چې کله شم یوازې، راځې خیال ته په خندای. مسکان ما د زړه خبره وکړه، داسې ولې وارخطایې؟ ته زما د پاکې مینې انتهای انتهای. زه خو ستا شوم، ته د چا شوې؟ راته ووایه د چا شوې. او یو شعر دی که نه، وایي چې پرخه پرخه شي جانانه، سواد ته به کله راځي. مسکان تا ته دې ډالۍ یو. چې پرخه پرخه شي مسکان، سواد ته به کله راځي. او چې ګلورین هر مازیګر شي، سواد ته به کله راځي. نور دې د خلکو د خندا کړم، چا ته څه ووایم؟ یو خوا ته غر، بل ته کمر، سواد ته به کله راځي. لاړه شي او راشي اختر ځان سره نه راولي. لاړه شي او راشي اختر ځان سره نه راولي. ناست یم د ځان سره په شر، سواد ته به کله راځي. او ای د کور نه پټ، د کلي چم او د ګاونډ نه پټو. مسکان نامه دې لیکم په ناختر، سواد ته به کله راځي. او دشمن لاسې د دروغو د لاسې مور کوه، وخوره قسم زما په سر، سواد ته به کله راځي. مسکان تا سواد لیدلې دی؟ ډیر ماشاءالله جنت ته سواد خو دې زما. او زه چې د کوم ځای مه کنه، هغه بیا په جنتونو کې ټوکړه ده کنه. گبینه جبی د سواد ګل ګل ها او ګب خاص د گبینه جبی نه یو دوه کلی لاندې د دارمۍ ډیر مشهور کلی دی. دا زمونږ دارمۍ خان افضل خان لالا چې کومو کنه، نو هغه د هغه پلار د دارمۍ خان چې به یادېدو دارمۍ خان نه صحیح ده. او دغه د گبینه علاقه تیر زیاته ښایسته علاقه ده، او بیا داسې ښایست دومره حسن لري دغه علاقه کنه، چې د دغه ګلونو ته ضرورت نشته، د هغې هغه غونچې نه دي، هغه داسې په دغه کې پرتې دي لکه قدرت دې ګلونه جوړ کړي دي. کله چې ته یوټیوب ته لاړ شي کنه، او گبینه جبا لالکو سوات ورکي کنه، نو تا ته به هغه مکمله دره داسې راشي. مسکان صبر راته وایي داسې مړ غږ دې دومره خوږ دی، زړی وایي چې ما ستا غږ اورېدلی. صفا خبره درته کوم، اورې او که نه؟ بالکل او که نه، ډېر زیات ښایسته غږ لري. والله جارسم ماشاءالله، دا ستا خپل انسانیت دی. ته ماشاءالله دونه ښایسته شعرونه وایې چې بس کله دی یو خدای شته، چې دا د کوم شاعران ادیبان چې دي، دیو دی خدای پاک قدر وکړي. دوی ما ته خپل شاعري رالیږي، زیات تر لږ په دې کې زما نیم په نیمه خپله ده، د نیمې نه زیاته بیا له دې خلکو ده. دا خلک راته رالیږي، ستا ما ته وایي ستا یا به جو آواز کې پرخي، خو بیا به هر حال لکه هغه موږ هغه ټیم هغه وخت مسافر مشغوله پوه شوې. او دا کنځلو والی خو یې ډېر بدې شي نه، وچ وچه کنځلې کوي، راځي که نه لیکلې کوي راته، دا خو یو ډېر زیات بد شي. والله چې زه وایم چې دا لکه دوی خو د تر عمر ټکټونه راوړلي که نه، چې همیشه به ژوند همیشه ژوند نشته که نه.
بالکل مختصر بالکل ژوند دی، مختصر پته نه چې څومره به نو ما ژوند خلک دتمن دي سپتنه لکي والله چې کله را ده خوزم چې دغه په دغه ټیم کې به موږ څه چل کو دا خو د دې مرای نه چې دا ساوزی دا غټ لنجه ده دغه غټ تکلیف دی بس الله دې رحم وکړي پر مسلمان باندې بس نور خو د دنیا ماحول دی پوه شي پاغي کې د نه ډوبل ډوبې په دې دا کې په خپل علاجان بټالي نور زموږ سره بل چاره نشته الله مهربان دی مهربان که مهربان چې مهربان نه خدا خبر چې برون نه بد ورس بوس خبر وي سنا سبب دا ته د ولا خالق لگ سوات نه راغلی کنه کې بینه چې بیتا مسکان سلام جواب ټول ته وعلیکم سلام هغه دومره تیز دی چې لگا بیا غنوم ته چې سره ګورو غنو جو دی خدا د غرانه زی مسکان ته بیخي جواب نه ورکې دا ولي هلو مسکان بخپل عملونه باندې ورځي بالکل د چا خایس او حسن نه لري او عبد الله تسړې هر څومره خېسته شي تسړې هر څومره خېسته شي کنه او الله پاک په شکلوم چاله چې شکل او خایس ور کینه ولکن ينظر الى القلوبكم واعمالكم به شکل الله پاک چې دی کنه هغه په زړونو او عملونو باندې پیسې لګي خو هغه خلک به خامخا او بیا دا تا ته پدشته د ګل په شان ته خلک خو بلامن دلته به وراخ کوي او بس نو دغه دې زه خدا کوم مسکان ته لاړ شو چرته لاړ شو په ما سره خلې هغه سره نیټ دغه شو او باجره باجه شو کنه په دې وجه باندې مرګ حق دی بالکل خو پته نشته دا خلکو نه مرګ ولي هیر دی ولې پته نه لګي بس هغه خو د مرګ سره تړلې هر شی چې دی کنه دای تړلې دی د مرګ سره پوښوي الله او د سینې د جستا سره مال دولت ډیر دی ته په زمانه بچی نه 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 بچکی د نشته زما یو شیر دی کنه په حقیقت کې چې وای بهارونه ملي دلی خزانونه ملي دلی په یو سو پړاو ژوندون کې ډیر خوبونه ملي دلی دا د سوچ فکر نه لري د ځواني په سیل واته دي په اسمان کې په وریځ سملاستاو کې ناشته دي د یوسف خایسم غاړم بادشاہی د سلیمان هم دولت تقارون غواړم په جامه د مسلمان غټ سترګې نرمې شونډې لکه ګل چې پانی پانی د شبنم ساس کې تخان دي چې ګلونه د ورخاړي د سحر ماخام کې سو ما راغستې عمر تیر شو دا پړاو کې د سرو زرو خو د زهرو ګټ می تیر شو او ځواني لاړه میلمنه شو د پیری جامو کې ناوي اوس پالنګ باندې به اوچته وړي کې جاړي او که خان دي هغه تور د تمبو کور دی نه وطن نه واتشته یا نه خطنه کو زیدشته مالی دلی په خادی کې د غمونو په لنګونه دا د پلار په کور سپیروي چې راځي راوړي ګولونه بیا دا ناوي بختور قام نه سبي بختور وي دا مرګونه آباده سي پټول قام کې زړه ور وي دغه خوب به مالی دلی دغه خوب به تالی دلی په یو سو پړاو ژوندون کې ډیر خوبونه ملي دلی کله چې ځواني په بډاوالي شروع کې دا په دې جامو کې میلمنه ناشتای چ کله وته د مرګ بزیره راشي کنه نو دا به وړي نو ک بیا دې ګناګار دې خطا کار دې خوده کندې لچلړ ک رحم خو پر رحم کې ببرودي